چې زه د ستړي ژوند کاروانو مسړیا ما جنگ نه کوو روانو مسړیا دا خو تا راته پاخه برجونه جوړ کړل زه د صلح په ارمانو مسړیا او زه منمه څه کمی به راپکې و فرشته نه وم انسان وم مسړیا او دا چې څوک راته بیا بیا راغاړي وځي هم له ده نه پریشان وم مسړیا او د لیوال سره مې څو ورځې پښتو وه نن که ښه ډېر پښیمان وم مسړیا نن پرې ښه ډېر پښیمان وم مسړیا نوې نظم درته وایم جانانه په دې خوره مې لیکلی دی او ټولو پښتنو ته هم ډالۍ وي چې ښه ښایسته امن به راشي ښه ښایسته وطن به جوړ شي ښه ښایسته بهار به راشي ښه ښایسته ګلشن به جوړ شي هر یو باغ به سرې غوټۍ وي ښه ښایسته چمن به جوړ شي خو دا خبرې څو کول دي بیا هغه ته رسول دي زما او ستا خبره یو ده صرف دا ورته ویل دي او بس دومره کار کول دي مخوریز پیدا کول دي مونږ ټول پښتانه یو یو دا تصدیق ورته کول دي مونږ ټول پښتانه یو یو دا تصدیق ورته کول دي هر زلمی به شاه زلمی وي هر زلمی به معتبر وي هره پیغله به ځلیږي ترېنه ډک به هر ګودر وي مازدیګر به ګلورین وي په سهار کې به اختر وي څوک به چرې خفه نه شي هر سړی به بختور وي خو بس دا د نفرت کرښه دغه کرښه ورانول دي او بس دومره کار کول دي مخوریز پیدا کول دي مونږ ټول پښتانه یو یو دا تصدیق ورته کول دي خوشحالۍ به راټوکېږي ترفګنۍ به پناه کېږي خوشحالۍ به راټوکېږي ترفګنۍ به پناه کېږي هر یو غم به مشرک وي ځان ځانۍ به فنا کېږي بیا به هر سړی کامیاب وي ناکامۍ به پناه کېږي خو بس دومره کار کول دي حقیقت ور رسول دي زما او ستا خبره یو ده صرف دا ورته ویل دي او بس دومره کار کول دي مخوریز پیدا کول دي او مونږ ټول پښتانه یو یو دا تصدیق ورته کول دي راشه لاس په لاس کې راکا مړه پرېږده د چا ماوره دا زمونږ د سر دشمن دی د قاضي ملا نه واوره سر د روغې کامیابي ده په کولو غوږونو واوره د لیوال ښایسته شعرونه دي خو ځان پې پوهول دي خو بس دومره کار کول دي مخوریز پیدا کول دي مونږ ټول پښتانه یو یو دا تصدیق ورته کول دي دا تصدیق ورته کول دي جانانه دغه غزل به درته وایم بیا به د هغې نه پس به درته یو نظم ووایم چې د وخت د غلامۍ او د زندان پته به لګي چې ډېره مزه څه کې د قربان پته به لګي د وخت د غلامۍ او د زندان پته به لګي په چغو دړکو باندې له چا نه ویریږو رامخکې شاغیاره په میدان پته به لګي شهیدو پښتنو له به حساب ورکول غواړي حساب ته چې لږ کښېني د تاوان پته به لګي او په وخت د انقلاب چغه پکار ده د ځوان پته به لګي د پیزوان پته به لګي ډېره زیاته مننه او د تورې شپې جګړه وه سحر کې به خبرېږو د سپو پته به لګي د کاروان پته به لګي او د مینې دا تقاضې دومره نازکې وي لیواله غربت چې کله راشي د جانان پته به لګي ډېره زیاته مننه دې کومه جانانه دغه نظم به درته ووایم بیخي مې نوی لیکلی هم دی او تاسو ټول ته د ډالۍ وي ټولو پښتنو ته دې هم ډالۍ وي په دې خور او په دې وخت وس په حالات مې لیکلی چې دلته مشر لکه څوک دی دلته واک لکه د چا دی لږ مې پوهه کوي یارانو څوک په سمه څوک خطا دی د دې دوه ور باندې جنګ دی یو بیګم د یو باچا دی د بیګم په قید او بند کې غلام هم په ناروا دی هغه مشر قانوندان صاحب د ډاکو سره آشنا دی نوم یې نه اخلم بیا کارېږي دا بیخي زوی د بلا دی دا بیخي زوی د بلا دی د کیسې پسې تاویږي د دولت پسې تاویږي د پیسې پسې تاویږي خلک د پسې تاویږي دا هغې پسې تاویږي پښتانه دي سادهګان دي د نارې پسې تاویږي دې اړي ګړي وطن له خلک دې پسې تاویږي نو دا نظام د جولا جاله دا خو کور دی یو جولا دی لږ مې پوهه کوي یارانو څوک په سمه څوک خطا دی ای پشمار یو څو کسانو ای کمزر په غلامانو لږ مې واورئ خفه نه شئ د پردي سړي ټټوانو ستا چې کمې پړپړي دي څه اوږدي دي څه وړي دي دا خبرې ولس نه اوري دا خبرې مو زړې دي پښتانه مو په جنګ کړي هم ورکړي مو چړي دي دا چې چل به درته ګران شي دا د اوسپنې چڼې دي خوښه ستا ده چې څه اخلې دا کابل دی دا مڼې دي خو حساب به یې ورکوي جي دا سینه چې چورتالا دی لږ مې پوهه کوي یارانو څوک په سمه څوک خطا دی دلته مشر لکه څوک دی دلته واک لکه د چا دی دلته واک لکه د چا دی ډېر زیاته مننه قربان